اصول تخریج دراسة الاسانید دا که صفحه څو ده؟ لفظ څه دی عبارت؟ المفاتيح والفحارس صفحه څو ده؟ 29 69 بعضو کې 69 صفحه ده او دې کې زما په دې کتاب کې 65 نمبر صفحه ده. المفاتيح والفحارس التي صنفها العلماء لكتب مخصوصه چې هغې تصنیف کړی علماو خاص کتابونه لره مخصوص کتابونه لره. دا ولې مفاتیح فحارس ځکه د مفتاح نه د چابي نه او د فهرست نه پته لګي. قام بعض العلماء المتاخرین بوزن مفاتیح او فحارس. دغه وجې نه یعنی مطلب دا د اهتمام کو بعض علماء متاخرینو په وزن د مفاتیح سره چې هغو مفتاح چابیانې دا کې او فحارس لکتب مخصوص خاص کتابونو چابیانې او فهرس مرتب فرتبوا احادیث تلک الکتب علی حروف المعجم. نغو مرتب کړه احادیث دغه کتابونو په حروف معجم سره الف با تا سا سره وذلک تفصیلا للمراجعین او دا کار ولې کړ دی پار د اسانتیا د مراجعه کوونکو لپاره. څوک چې رجوع کې کتابونو ته حدیث ته چې په هغو باندې اساني شي په تلک الکتب په دا کتابونو کې چا کتاب کې فوراً غزې معلوموي لکه و اختصار للوقت فی العصور او دویم دا د وخت په مختصر لګي فی العصور په اطلاع کې علی الحدیث الذي په هغه حدیث باندې یریدونه فی ذلک الکتاب چې هغوی اراده لري په دغه کتاب کې. فمن هذه المفاتيح والمفارس د دغه مفاتيح او مفارس نه یو دا دی مفتاح الصحیحین للتوقادي. امام توقادي کتاب دی هغې به وروستو بحث کوي. دویم مفتاح الصحیحین مفتاح الترتیب لاحادیث تاریخ الخطیب. خطیب بغدادي چې کوم حدیث راوړي د هغې لپاره مفتاح ترتیب لسید احمد غماري. دا د مغرب یو غټ عالم دی د حنابلو نه. نمبر 3 البغیة فی ترتیب احادیث الحلیه. حلیة الاولیاء چې کوم کتاب دی کا د هغې د ترتیب د احادیثو بغیه ده عبدالعزیز غماري په هغې بار کړ دی. دا د هغه رور دی ښه. دریم څلورم فهرست لترتیب احادیث صحیح مسلم. صحیح حدیث صحیح مسلم د احادیثو ترتیب فهرست محمد فواد عبدالباقی چې دا به یو وخت په انګریزۍ کې هم ماهر او په عربۍ کې هم ماهر او د ډېر کار کړ دی د عربۍ نه انګریزي نه خاص کر کې په لندن کې. مفتاح لاحادیث الموطا امام مالک پنځم چې مفتاح د احادیث موطا امام مالک د احادیث پر مفتاح دا. نمبر 6 فهرست لترتیب احادیث سنن ابن ماجه دوم لمحمد فواد عبدالباقی کتاب دی. اوس مفتاح الصحیحین باندې لږ بحث کوم. د دې مؤلف څوک دی؟ د تالیف کړ دی محمد شریف بن مصطفی توقادي وانتهى من تالیفه سنه 1312 کې د دا کار مکمل کو د شیخ توقادي. طریقه تصنیف د صداقه دادا جمال مؤلف اطراف الحدیث القولیه فیهما. مؤلف اطراف حدیث قولیه جمع کړ دی فعلینا ورتبهما على حروف الاعجم او حروف معجم معنی احرف المعجم معنی مرتب کړ دی. وذکر حدا کل حدیث او د ذکر کړ دی حد حدیث مخامخ اسم الكتاب د کتاب نوم هم ذکر کړ دی ورقم الباب او نمبر د باب الذي فيه ذلك الحديث پاک دا حدیث کما ذکر رقم الجز لکه څنګه د ذکر کړ دی هغه رقم هغه مطلب نمبر د جز و صفحه فی متن کل من الصحیحین په صحیحینو کې هر یو متن و اشهر شروحهما د دې مشهور شرح دا دی فی شکل جدول د جدول په شکل کې چې مرتب کړ دی جیدا ښه طریقې سره. فاما بالنسبة لصحیح البخاري بهر صحیح بخاري په نسبت اعتبار سره فقط ذکر ارقام الصفحات هغه ذکر کړ ارقام صفحات و اجزاء ما یلی. نمبر 1 متن البخاري د ګوره مطبوع دی په مصر کې 1296 کې. دویمه شرح قسطلانی چې مطبوع دی د مصر 12. شرح عسقلانی 1301. شرح عینی مطبوع قسطنطنیه 1309. نو دا ګوره اصل کې د دې شرح ګورې 750 ته رسېدلي او 14 په دې من تراجم په بخاري معنی لیکن دا دلته کې په خپل نموذج من البخاري نمونه بخاري نه راسته او هذا نموذج لحدیثین دا یو نمونه دو حدیثونو سره ذکر د ارقام د صفحاتو نه د اجزاو نه د ابواب نه او د اسماء کتب نه دا ټول پکې راوړل دي. ګوره باب الحمزه مع الباء لکه باب د حمزه سره د باب نه یعنی حمزه سره باب نه. نو قسطلانی ذکر کړ دي صاد صفحه 544 جیم 9 نمبر. بیا قسطنطنی
دویم ذکر کر دے بخا، اسقلانی ذکر کر سواد صفحہ جیم جلد 197 اور 12 377 اور 13، عینی ذکر کر دے سواد جیم 143 10 579 11، بخاری ذکر کر دی بیا سواد جیم 17 اور 8 179 اور 8۔ حدیث سنگا نبوی اغدا دے ابایوکم علی اللہ تشرکو شیعا پدی الفاظ سرا، بل حدیث راو دے ابایوکم علی اللہ تشرکو باللہ، دلتا باللہ دے اور برا باللہ نشتی لکا۔ نو ابواب کم دے باب، نو باب دے ذکر کر دے 14 نمبر باب، اسامی دی باس دی کتاب الحدود، ابایوکم درم پا درم جلدہ کے باب کی ذکر کر دے۔ وما بالنسبت لصحیح مسلم، بارہار صحیح مسلم پہ اعتبار صدا سے فقط ذکر القام الصفحات، التا ارقام رقم دی صفحات ذکر کے یا دے اجزاؤ۔ متن دی مسلم ذکر کر دے کہ مطبوع دے پا مصر کے 1290 کے، شرح نووی مطبوع حاشیہ قسطلانی مذکور اعلیٰ چبالہ دے نموذج یودا خیخہ، وہذا نموذج من صحیح مسلم ما ذکر ارقام صفحات سے ذکر دے ارقام صفحاتنا دے اجزاؤنا باب الحدیث المصدر بکلمت ازا، یعنی ہاں حدیث چاگئے صادر کری پا کلمت ازا سرا گورا اغدا دے حدیث دے ازا ابتعاتا طعاما کلچت خرید کی طعام، ازا اتبعتم جنازتا، دیکھو ازا اتبعت، نو ازا راگئے لکا اس دا گورا، نو گورا نووی ذکر کرے سواد صفحہ اور جیم 464 جلد نمبر 6، اور بیا بل ذکر کردے کیا 393 اور جلد نمبر 4، مسلم ذکر کرے سواد جیم 447 1، بیا 262 10، احادیث نبوی دادے لکا اذا ابتعتا طعاما، جب آپ خرید لے طعام، اور ابواب کم دی 8، اسامی دی مباحث کم دی بیو، یو کی بیو پا باس کے راو دے، بل پا جنائز کے دارستین پا جنائز کے راو دے، او دا مخکنے پا بیو کے اور آور دے لکا۔ طریقۃ المراجع فیہ، طریقت مراجع پا دیکھ دادا، او کیفیت الاستفادت منہو، طریقت استفادی دیغین سنگا دا دادا، اما طریقت المراجع فیہ، بہرحال دی مراجع طریقہ پا دیکھ دادا للبحث عن حدیث، پار تارش قول دی حدیث نا پا صحیحینو کے، او احدہما پا یو کے، نفسحل جدا اغڑے رساندہ، ولی لینہما علیکا الا ان تعرف اول کلمت، پا دیکھ ضروری دا چتو پینجن اول کلمہ دی حدیث نا، اسم تبحث عن الحدیث، بیاتا تالاش کے حدیث رفی مکان اخفل بزے کے حسب اول حرف منہو پہ اعتبار دے اول حرف سرا، وہ شن فی غایت سہولتی، او دا کار شروع کردے دا پہ انتہائی سہولت سا دے، پاسانی سا دے، معلوم دا تن یکسر لا ذکر تربخی جدو اقتصار کی پا ذکر طرف تے حدیث میں پورا حدیث نے ذکر کی، فیضا رت نص الحدیث کاملا کلچ تے ارادو لڑی جما تا پورا حدیث میلاوشی فعالک بیا لازم دی ان تنظر الى ارقام الاجزاء، چی دے اجزاؤ اگر رقم تو گوری والصفحات تو گی اللہ یوجد فیہا نص الحدیث، باقی موجود کی عبارت تے حدیث کاملا فی المتن یا پا شروع متقدم شرح متقدموں کی، وہو امر سہل جدا، دا معاملہ ڈیرا ساندہ، ان کنت تملک تلک الطبعات، ہاں کتا سکدائی ایڈیشن وی التي ذکرہا چاہے کہ ذکر کر دی، نبی بتاتا صفو او دی پانو او دارنگی دی بابونو اسانتاوی، او کانا تحت یدکا یاغا جلدون تا لاس کی وی، اما اذا لم یکن تحت یدکا چکل تاس کا دا جلدون نشتی تلک الطبعات دا ایڈیشن و اندک طبعات نوخر تاس کا نور ایڈیشن دی من المتون دی متون دا یشنون، فکذالکا بامکان الوصول، نو دارنگی میں امکان دے دو وصول الى متن الحدیث کامل، چب متن حدیث کامل طرح سے دیشے، ولیکن لیس بسون، لیکن آسانی نہیں ہوگی نفسہا پہ اعتبار سرا، فیما باغسر کے لوکان تحت یدک متو، ہاں کتا سا آگا ایڈیشن میں چکم ایڈیشن دلتا ذکر دے، نبیہ بخو آسانی، او کنی نبیہ معلومے خو پر سہولت سر نہ لکھا۔ کیفیت الاصول اغدا دے الى نص الحدیث، عبارت حدیث سنگر سے پی غیر طبعات المذکورہ، پا آغ طبعات ایڈیشن کی چا مذکورہ نہیں دی، نتکون بالنظر الى اسم الكتاب، نتبا نظر کے اسم دی کتاب تا، کتاب کم دے، ورقم الباب، باب کم یو دے، چا مذکور دے حضا طرف الحدیث، پا مقابلہ کے دیگی طرف تے حدیث دے جہت الاسراء، بائیں طرف تبلی کلی شوین، فیضا ما عرفت کلتا او پیجنا چند الحدیث پی کتاب انقضا، فلان کی کتاب کے دے، ان کتاب الوی کے دے، کتاب الو مطلب دا دے سش دے، عمارت کے دے، یا کتاب الو طہارت کے دے، ورق مبابی ہی، او تا معلوم شاگر رقم نمبر دے باب فی ذالک الکتابی، نو کذالک فینکا تراجع فی ذالک الباب، نو تو مراجعہ کے دا باب کے من ذالک الکتاب، دا کتاب فتجدو بعد قلیل، دیر کم وقت نبات بتاغو میں، ورپسی چدے فرشتے لاسماء صحابہ، هذا وقد عمل المؤلف فرسا لاصحاب صحابہ، اور مؤلف رحمۃ اللہ علیہ فرس جو کر دے صحابو نمون لپاروں چمروی دے اغونے پر صحیح بخاری کے
یا هغه مرتب کړي په حروف باندې واشار بالارقام الى عدد مرویات. بیا چې په هغې کې عدد د مرویات چې د صحابي نه څومره روایت مروي دي د هغې ذکر کړی دی هر یو په صحیح بخاري کې ووضع هذا الفرس او دغه فرس یې د مصنف په اول کتاب کې ولم يعمل مثل هذا الفرس او دغه فرس غوندې عمل نه دی کړی د صحیح مسلم لپاره چې کوم په بخاري باندې کار شوی دی. وقت بیا الکتاب فی شرکت صحافیه عثمانیه شرکت صحابیه کمپنی چې دا چې تبه کړی په قسطنطنیه کې 1313 کې او بیا د هغې فوټوسټیټ نقل کړی و د دغه تپې نه کتب علمیه ته یې ورکړله کا 1975 کې. ملاحظه په دې مفتاح څه ده؟ یلاحظ هذا المفتاح ملاحظه په دې مفتاح دا کې انه اغفل فرست الاحادیث القفیلیه دی غفلت کړ دی د فرس فعلیه نه فلم تعرض لها هغې له تعرض نه کړی وهو نقص کبیر فی دا ډېر غټ دی چې صرف احادیث قولی ذکر کړي فعلیه نه ذکر کړي. ولې اس کیف یعرف الباعث تلاش کوونکي به څنګه معلوم کړي موازی الحدیث فعلیه په صحیحینو کې سره دی چې ممکن د تدارک او ذالکه موندل دی هغې بجعل فرس خاص چې هغې لپاره یو خاص فرس مرتب شي په احادیث فعلیو باندې او چې ذکر وي په هر حدیث کې اسم د صحابي او اسم د کتاب الذي ورد فيها چې پلان کتاب کې دی او موضوع د حدیث ذکر وی وذلک ما فعل صاحب البغیه فی ترتیب